السلام علیکم ملګرو د پښتو متلونو د هغې کیسو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم د نن ویډیو دپاره مونږه متل خوښ کړی دی په دې کې به یې خیر وي د دې متل په شا باندې چې کومه کیسه ده هغه به درته نن بیانوم داسې ویلی کېږي چې پخوا په زمانه کې په یو ملک یو بادشاه و په دربار کې ناست و ورسره خوا کې خپل وزیر هم و دا وزیر ته د ملګری هم و په هر مزل په هر جنگ او په هره موقع به د سره و دواړه ناسو فروټ ورته پراته وو کټکول او خوړی په دې کې د بادشاه خیال نه و او ناڅاپه یې خپله ګوته کټ کا ګوته یې کټ شوه او ډېره زیاته کټ شوه سړی په چغو شو په دردونو شو حکیم صاحب راغو حکیم صاحب وله ډېر علاج ملاج وکړو خو ګوته یې ټیک نه شوه او ورته یې ویل چې باچا صاحب دا ګوته به کټ کول غواړي اخره کې د ګوتې دا سر یې تی کټ کو وزیر ورته ویل باچا صاحب خفه کېږه ما په دې کې به یې خیر وي بادشاه خو هسې هم دردېدلی و او غوسه و خپلو درباریانو ته ویل دا وزیر واچوي په دې جیل کې ته ده به په دې کې خیر وي ورځې تېرې شوې بادشاه نه وزیر هیر شو په جیل کې پروت و د ده ګوته سمه شوه یو ورځ باچا سلامت ښکار پسې ووتو په اس باندې کېناستو روانو په ځنګل کې ښکار کولو او ډېر لرې ووتو د اخره کې دی په یو ځنګلي قبیلې باندې واوړېدو د ادمخورو په قبیلې باندې هغې ونیوه او ډېر خوشحاله شو چغې سورې یې شروع کړې د هغې دا رواج و چې هغې به چېرته بهرنی کس ونیوه نو هغې به دی حلالولو او خپل چې کوم د دې خدایانو هغې ته به یې قرباني کولو د هغې نه پس به یې خوړو دی یې هم یو ونې پورې وتړلو او خپل عبادت او منترې شروع کړي چې کله منتر او عبادتو نه فارغ شو نو راغو چې دی حلال کی چې وی کته هغه یو پکې اشاره وکړه چې د ده خو ګوته نشته د دې دا رواجو لکه څنګه چې زمونږ د مسلمانانو دی چې په څاروي کې سفر کې نو موږ پې قرباني نه کوو د دې هم دا رواجو چې په انسان کې به سفر کو نو هغه به یې نه حلالولو چې وی کته چې د ده خو ګوته نشته بس خلک خپم شو خو بیا هم پرې خو سړی یو څو ډبې والو پاره کو بادشاه سلامت په اس باندې بیا کېناستو او په درړه راغو واپس خپل محل ته رسېدو هلته کې وزیر ورته رایاد شو چې ما ته خو وزیر داسې خبره کړې وه راغو وزیر د جیل نه راخلاص کو او ورنه معافي وغوښته چې خفه نه شي یار واقعي ستا خبره بالکل ټیک ټاک وه چې په دې کې به خیر وي او دا زما دپاره د خیر سبب شوه وزیر ورته ویل باچا صاحب په هر یو کار کې د الله پاک څه نه څه خیر وي تا زه په جیل کې واچولم زما په دې کې خیر و که زه تا سره تلی وې نو زه خو روغ رمټ ومه ستا په ځای به یې زه حلال کړی ومه الله پاک ماله په دې جیل کې خیر واچولو باچا ویل واقعي دا خبر صحیح ده چې الله تعالی په هر کار کې خیر وي او زموږ دپاره په دې کې خیر و ملګرو دا و د نن متل او د هغې کیسه تاسو سره مو شیر که اجازت غواړم د الله په امان